زمونږ د پښتنو سالار مشر اسفندیار خان زما بچی زمونږ ځوان ایمل خان ارشد عبدالله صاحب زمونږ د ضلع مشرانو او د تحصیل مشرانو او ماته مخامخ ناس د رزړو غیرتمندو مشرانو بچو السلام علیکم زبور لوګی کم خپل ارمان خوستار مان ګټم زبور لوګی کم خپل ارمان خوستار مان ګټم خلق بخپل ځان ګټي خو زب باچا خان ګټم عزیزانو مشرانو ارشد عبدالله صاحب وی چې بخنه غواړم د خپل خور شازی اورنګزیب نه بخنه مغواړه ولی به بخنه غواړي نن زما مشر چې دلته ناست دی تا تپوس د ټولو نه وکړو چې تاسو له عوامي نیشنل پارټي څه درکړي زه درله ویم او نن دا پښتو غیرت عوامي نیشنل پارټي او زما مشر په کې جمدې ساتلې دی عزیزانو داسې به ډېر ټیسټ ټیوب مشران د نورو پارټیانو راځي چې نوم عمران خان دی ټیسټ ټیوب د ټیسټ ټیوب لیډر ورته زه یم هغه سړی چې سیاست د ډرون حملو په نوم باندې شروع کړو د دې صوبې نه او نن د تخت لاهور سیاست کوي نن د پنجاب د ګټلو سیاست کوي نو عزیزانو تاسو سات چاسو سره ولاړ یئ تاسو د چا په نوم نن کوئ پښتو کوي ځان سره غیرت وکئ نن زموږ مشر ناست دی او په هر سفر کې مونږ سره دی په هر سخت نرمه کې مونږ سره دی ان شاء الله په 2018 کې به سره مونږ نن کوو او دا سره جنډه به اوچتو د شیرپاو صاحب د پارټۍ یو سړی خبرې کړې وې سپکې خبرې کړې وې دا د هغه انداز دی زه نوم نه لم ځکه چې زه نه پېژنم زه د سړی نه جوړوم نن د هغه اوقات دمره نه دی چې په دې سټیج باندې زه د هغه نوم وایم تو لعنت دی په هغه باندې د هغه په هغې پیدایش باندې او تو لعنت دی د هغه په هغه ادب باندې عزیزانو مشر ناست دی بے ادبی دا چې دا هغه ټایم زه وایم خو دا لوز درنه غواړم چې څنګه زه نن تاسو دپاره دلته راغلی یم دا لوز درنه غواړم لاسونه اوچت کړئ چې لوز وکړو چې په 2018 کې به انشاءالله ایمل ولی د دې ځینه مونږ کامیابه وو او اسفندیار ولی خان صاحب به د دې ځینه مونږ کامیابه وو پدی الیکشن کے بدا سر ان شاء اللہ زم ولاڑے ماں پدی کسو پہ کے بغیر زم ان شاء اللہ دا عوامی نیشنل پارٹی دے پارا بووٹ خوارا